inflammation. Padhi lecture tu inshallah mein wohi chahiye inflammation world inflammation lafzi mana sara biya dari definition sari aur kam causes di sir chada wajin mein inflammation ki di main chemical kam di inflammation ki release ki ya suk di aur sign and symptom da chada inflammation di kam main sign and symptom bhai aga sari ho mujhe bas sang pata lag jo di ki inflammation chhe da main sign da sari no aur bil short hone ke the mechanism chhe inflammation sang pa body ki agar ki da changes pa body ki sang kara ji No, what inflammation literally meaning the setting on fire. Pai o zeban di ur laga wal. Us chikala pai o zeban di ur wali gino al ta khalak mutawajji shi ya pai brigade wala wagera. Agal te mutawajji shi ya ura wira shi ya ur chikam den mal ki. Us pa body bandi generalize pa wanda body bandi ya pai o local area ki pa body ki chikala inflammation ushi ur wali gi adaga ur chikam den agi tar body kam response razi mudi ta unga swa yu inflammation. By definition, we are civil to protect your response of the body day to any harmful agents. Body ta anything day, kaga physical day ya chemical day ya microbial pathogenic day. Khoche aga body ta sa nuksan rasai no daga nuksan na da bachke do da para. Che body kam protect your response daga causative agent ta pesh ki. No, dita munga sa wayu the body, dita munga sa wayu inflammation. Inflammation, the body protect your response day. Chata any harmful agents. Aga physical kideshi chemical kideshi pathogenic kideshi cha aga body ta nuksan rasai aga protect aga harmful agents ta chi the body taraf kam protective response razi aga the mung sawayu inflammation the main cause is kideshi the inflammation main cause is kam aga kideshi sukti na aga the sara any pathogen no pathogen ke dum sara virus bacteria ya parasite wagera chi kam de panjai da ratleshi trauma yo kasti baro rawan de agar se accident ko ra pre wato ya sabar sa masla wata la physical injury ga ta washwa da physical injury de wajina inflammation ke de shi dream je gam de toxin yo kasti agar mar lada muji chu ya voluntarily ya involuntary aga poison ke sta je gam de expose chu da body da sanga counter ki sanga clear ki da toxin de response je gam da body kam response de tala ji tum ko inflammation یا د هیټ د وینې او کستې په لور راځي کار کوي یا په کچن کې کار کوي دا غوډه وینې چې هغه تکم وسوځي هغه کله هغه چې کوم پروټیکټیو ریسپانس باډي پېښ کوي نو دې ته موږ سوایو انفلیمیشن مین کیمیکل چې کوم په دې کې ریلیز کیږي هغه د موږ سره دی هسټامین د بریډیکاینین د سيروټونین د پروستاګلاندین دی هسټامین چې کوم دی دا نارملی د چانل ریلیز کیږي دا په باډي کې یو سپیشل ټایپ اف سیلز دی چې هغه ته موږ وایو ماست سیل کله چې به یو ځای کې انفلیمیشن وشي هغه ماست سیل کې کټ کټ پاکټس پراتی هغه پاکټس برس شي هغه وچ شي دا غینه دا هسټامین راوځي د دې هسټامین کار سره نه نارملی دا مثال ته موږ وایو چې دا یو بلډ ویسل دی او دا چې دا کوم سیلز نه جوړ دي هغه سیلز ته نارملی موږ وایو انډوتیلیل سیل انډوتیلیل سیلز وز دا انډوتیلیل سیلز کې نارملی سپیس یا نه یا کمی وچه کلا په باډي کې انفلیمیشن وشي او د ماست سیل نه دا هسټامین ریلیز شي نو دا هسټامین چې کوم دی دا د دې دوو سیلز انډوتیلیل سیل په مینس کې سپیس چې کوم دی دا سیوا کی کله چې سپیس سیوا شي دا غیر د وځي سچل کیږي دا بلډ سیل چې کوم دی دا ایزیلی چې کوم دی دا بار تر وځي د چا نه بار تر وځي د انډوتیلیل د دې رګ نه ټیشو تر راشي نو دا غیر د وځي د هسټامین مین کار سره چې هغه اوس موږ وایو چې هسټامین مین کار سره دسې د بریډیکاینین مین کار سره د دې درد چې یو کس تکم درد پېښ کیږي هغه ته موږ سوایو دا هغه برچل وځي د دې بریډیکاینین د وځي لپاره ځي دا چې د سيروټونین او پروستاګلاندین ساين د دې مین سې د موږ ته په څنګه پته لګي چې اوس پرې ځي کې انفلیمیشن چې کوم دی هغه وشو نو په دې کې مین دی اول بغا ځي سور شي چې کوم هغه پوینټ هغه ایریا دا هغه ول کلر چینج په باقي کې وشي او کلر به زموږ سې موستلی ریډ کلر وي دوی مغزه به اوپر سی کی سویلنگ بنا غزی وشی درې مغزه چې کوم دی هغه د نارمل باډي نه کوم ونده باډي نو ټیمپریچر وی او کړه هغه لک پوینټ دی لوکل پوینټ دی هغه د نورمل باډي ان د نور باډي په نسبت باندې به هغه ټیمپریچر چې کوم دی هغه سی وای هغه ځکه چې به درد کی یو درد بولی کی یو لازا پنکشن یا پنکشیولیزا مطلب چې کله هغه ځج کوم دی هغه کې به فایبروسیس وشي او حالت به هغه خپل پنکشن بیا نشي پرفارم کولی یا به هغه دوباره هغه ایجنټ چې کوم راوړي هغه به کلیر شي نو په دې کې دا ریټنس سیګم کې دا چا د وځي نه کیږي بس بلډ سیل موږ پته را چې په دې کې په بلډ سیل کې RBC مرز یو وایټ بلډ سیل مرز هغه کې دا RBC چې کوم دی کله ریډي او هغه نام چې د وایټ بلډ سیل سره سره د ریډ بلډ سیل هم بار تر وځي نو هغه ریډ بلډ سیل په کله کې سری دی وځي باندې هغه پوینټ چې کوم دی هغه سوشي
da swelling بل صدوا جنی کی نارملی وینه چې کوم نه دا پر غولو دروانی او چې کله دا رګ نه بار تروزی نو چې کله ټیشو تروزی سپیسز تروزی ایکسترا سلولر سپیس تروزی نو آلت چې کوم دې سم سر سچن کیږي آلت به غزې چې کوم دې هغه نه نارمل باډی نه دا غی سویلینګ وشي هیټ چې کوم دې مونته پتره چې وینه چې کوم دې دا ګرمه دا او چې کله دا ګرمه دن چې کله دا هغه پوینټ چې کوم دې هغه نور باډی چې ګیا دې وینه راوزی او وینه ګرمه دا هغه پوینټ چې کوم دې هغه نور باډی په نسبت باندې دا غی دا ګرمه او پین باندې کیږي نو زه دا پین چې کوم دې دا بل دوش د لوځ نه کیږي یا هو هغه زه چې کله اوپر سی کی دا وسمو وای چې لازم سر سکن دې او په دې ځای باندې پوړا جوړه شو اوس په سکن کې ډیفرنٹ ټایپس اف ریسپټر لګیدلې دي یخنۍ د برزان نه لګیدلې دي ګرمۍ د برزان نه لګیدلې دا چې د درد لپاره په سکن کې ریسپټرز لګیدلې نو دا درد به کیږي یا د کیمیکل د وجه نه د بریډیکاینین د وجه نه یا چې د تر کم سویلینګ وشي دا سویلینګ چې کوم دې دا میکانیکلی پرشر اچي په چا باندې دا کم پوینټس دي دا کم زیچ دي هغه چې کم ریسپټر دي هغه درد فیل کوي او دا د وجه نه چې کوم دې هغه ځکه په پین کې یو لازا فنکشن یا پنکشیو لیزا انفلیمیشن میکانیزم سره دا څنګه کیږي دا انفلیمیشن په باډي کې دا باډي د څنګه په توګه کیږي اوس مار دلته دا چل کول پکار دي نو د دې لپاره دا یو کمپلیټ میکانیزم دی کله چې یو پیتوجن یا یو پریک یا یو ازغه په د انسان وجود ته ټچ شي نو هلته څه جوړ شي هلته یو کم لوکلایز سیلز چې کوم دي هلته دا غینا یو کیمیکل ریلیز کیږي چې هغه ته وي سایټوکاین دا سایټوکاین چې کوم دي دا ګروپ دی دا یو دغه نه دی کیمیکل نه دی دا بیسیکلی دی باندې به موږ وایو چې دا بیسیکلی سکی دی شي خو دا سایټوکاین ګروپ اف کیمیکلز دی چې په هغه کې مین چې کوم دی هغه ته موږ سوالو انټرلیوکین ورته وایو انټرلیوکین ورته وایو بل ورته وایو ټی ان اف په دې ټیومر نیکروسس فیکٹر الفا او سی اس اف ورته وایو سټیمول کالونی سی اس اس پی کالونی سټیمولیټینګ فیکٹر دا به یو دغه کیمیکل دی کیموکاین چې کوم دی دا به کیمیکل دی نو دا بیسیکلی دی یو ټرم خو په دې دا به دې بل لاندې سب گروپس دی نو په دې سایټوکاین کې یو گروپ چې کوم دی هغه دی انټرلیوکین انټر می بیټوین او لیوکین مین لیکوسایټ نو بیسیکلی انټرلیوکین دا هغه کیمیکل دی سایټوکاین دی کوم چې د سپیسیفیک ټایپس اف سیلز نه ریلیز کیږي کوم هغه وایټ بلډ سیل چې موږ ویلي دي دا غیر ریلیز کیږي او دا به څه چل کی د یو وایټ بلډ سیل او د بل وایټ بلډ سیل په مینس کې کمیونیکیشن کوي رابطه ساتي چې ودلته دا مسله راغلی دا نو یو یو اکټیویټ کی بل بل اکټیویټ کی بل بل اکټیویټ کی دا یو بل سره د میسنجر کار کوي د رابطې کار کوي نو چې دا د مختلف لیکوسایټس په مینس کې اکشن پرفارم کوي رابطه ساتي په دې وجه باندې تاسو یې انټرلیوکین دا انټرلیوکین چې کوم دی په دې مختلف قسم دی اپ ټو 10 دا 35 پورې ډیفرنٹ ټایپس اف انټرلیوکین چې کوم دی دا ډیسکور شوی دی سٹارټینګ فرام 1 ٹو 35 مایګ انټرلیوکین 1 2 3 4 دا کوم 1 2 3 چې کوم ور کړی دی دا ان دی بیس اف ډیسکوری دی ډیسکوری کله شوی دا نو دا نن پورې تقریبا 35 ډیفرنٹ ټایپس چې کوم دی هغه پر دښ شوی دی ډیسکور شوی دی په دې کې په دې ټیم کې په انفلیمیشن کې چې کوم پکار راځي ټول نه مین امپورټنت کوم دی په کې انټرلیوکین 6 انټرلیوکین 1 او په ځم سر سری دا دوا ډیر زیات ضروری دي په انفلیمیشن په پوینټ اف ویو سره انټرلیوکین 6 او انټرلیوکین 1 چې کوم دی دا ډیر زیات امپورټنت دي د دې ټیومر نیکروسس فیکٹر الفا دا یو سایټوکاین یو ګروپ دی دا ریلیز کیږي د چانه د انفیکټډ سیل ریلیز کیږي دا کوم زګی چې کوم انفیکټډ سیل دی هغه نه ریلیز کیږي او دا د یو خپل فنکشن دی اوس موږ وایو چې دی فنکشن مین سره نو نارملی دا چې دوی کوم دا ورته جنډر په کار دي چې انټرلیوکین څه شی دی او کینې ټیومر نیکروسس فیکٹر الفا دا څه شی دی نو دا بیسیکلی سایټوکاین دی او سایټوکاین چې کوم دا بیسیکلی پروټین او دا ګلایکوپروټین یو ګروپ دی کوم چې زموږ سره نارملی څه کوي د مختلف باډي په چې کوم سیلز دی په هغه مینس کې رابطه ساتي نو په هغه کې کوم د وایټ بلډ سیل او د وایټ بلډ سیل په مینس کې کوم رابطه ساتي نو هغه ته وایي انټرلیوکین اوس مثال د تور پر په یوزې کې انفلیمیشن وشو دا غزې چې کوم وایټ بلډ سیل یاته یا چې کوم بلډ سیل دی الته په سایټوکاین ریلیز شي او دا سایټوکاین چې کوم دی دا په بلډ کې شامل شي به د دې سایټوکاین میکانیزم افیکشن سره چې دا به یا په کوم سیل نه ریلیز شي ویل یو پاک سیل باندې اکشن کوي هغه ته اټوکراین وایي یا دا غزې چې کوم نیر بای سیلز دی په غوښمن اکشن کوي چې هغه ته پیراکراین وایي او یا به په بلډ کې شامل دي او د بلډ نه لري یو متعلقه ځای ته ځان نه سي چاګي دا موږ سو یو اندوکراین فنکشن وایو نو سایمالټینیس کی سایټوکاین چې کوم دی دا اټوکراین فنکشن پر پام کولای شي
پیراکراین هم کولی شي او اندوکراین هم کولی شي دا به انشاءالله موږ به په دې باندې کمپلیټ یو لیکچر به انشاءالله اخلو خو په دې ټیم کې صرف دا دی چې سایټوکاین ریلیز کیږي چې کله چې انفلیمیشن وشي انفلیمیشن د کېدو نه بعد به زموږ سره سری دا کیمیکل ریلیز کیږي نو دا چونکې به بلډ کې به شامل شي نو به بلډ کې به دا ځان رسوي بون میرو ته به هم ځان ورسوي دا به هایپوتیلمس ته هم ځان رسوي او دا به لیور ته هم ځان رسوي څوک به ځان رسوي که موږ د بون میرو خبره وکړو نو په بون میرو کې به څه چل کیږي هلته به لیکوسایټوسیس کیږي هلته بلډ سیل فارمیشن کیږي چې بلډ سیل کې د بلډ سیل فارمیشن چې به چا دغه کیږي مینلي د وای بلډ سیل فارمیشن ضرورت دی پریډ کې نو دا سایټوکاینس چې کوم دی د دې سایټوکاینس کې یو ګروپ چې کوم دی انټرلیوکین 6 او تیومر نیکروزس فیکٹر الفا دا په بلډ کې شامل دی بلډ بون میرو ته او بون میرو ته باندې دا اکشن وکي او بون میرو کې به دا لیکوسایټوسیس وشي د لیکوسایټوسیس د وجې نه به وای بلډ سیل تیاری دل شروع شي په دا کډیم کې به څنګه چې دلته دا کار وکړو داسې په دې بلډ کې شامل یو دا په ځان برین ته ورسې چې دا برین چې کوم ترموسټیټ دی چې هغه د موږ کوم وایو هایپوتیلمس او دا په هایپوتیلمس باندې انټرلیوکین 1 6 او تیومر نیکروزس فیکٹر الفا دا به اکشن وکي په چا باندې په هایپوتیلمس باندې او په هایپوتیلمس کې کوم سیلز دي دا غنه یو کیمیکل ریلیز کوي چې هغه کیمیکل د نارملی موږ وایو پروستاګلاندین او دا پروستاګلاندین د وجې نه سیل کیږي ټمپریچر د نارمل نه رایز کیږي مطلب د سیل نسبت باندې هغه 38 40 41 تر راشي دا وی به ځان نه باندې د دې د پیور چې کوم دی دا تبه چې کوم دی دا انسان ته ولی راځي دا به ان شاء الله به په دې کې لیټر ان وایي د فیور په امپورټنس کې به ان شاء الله دا وایو او درین چې کوم دی په دغه ټیم کې چې څنګه دا په بلډ کې شامل دي د 10 په بلډ کې دا شامل دي دا به ځان ورسې لیور ته چې لیور ته ځان ورسې نو آلته به دا یو سپیشل ټایپس اف پروټین دي چې دا یو کمپلیمنٹ پروټین دا په کمپلیمنٹ پروټین تیاری کې دا کمپلیمنٹ پروټین ان شاء الله موږ وایو چې دې مین دغه سری خدام د باډي د ایمیونټی د پردا پروټین ډیر زیات ضروری دي نو په یو ټیم باندې لیکوسایټوسیس هم شروع شي تب هم هاي شي او کمپلیمنٹ پروټین سنتیز هم شروع شي دې ټیم کې چې کله دې نه سر غلطی کیږي نو په دې ټیم کې د هایپوتیلمس نه یو بل هارمون ریلیز کیږي چې هغه دوی اے سی ٹی ایچ یا د موږ وایو ایڈرینو کارټیکوټراپیک هارمون دا ایڈرینو کارټیکوټراپیک هارمون په ایڈرینل ګلاند باندې اکشن کوي ایڈرینل ګلاند چې کله دا سوک دی دا زموږ سره دا نارمل کیډنی دا او د کیډنی د سرفیس ته پاس دلته یو کیپ لګیدلی یو ټوپې لګیدلی یا کیپ لایک سټرکچر د موږ سره وایو ایڈرینل ګلاند دا جن ډیفرنٹ ټایپس اف هارمون ریلیز کیږي پای کې یو هارمون چې کله هغه د موږ وایو کارټیکوسټیرایډ ادا کارټیکوسټیرایډ په بلډ کې شامل شي ادا په لیور باندې اکشن کوي نو دا په لیور اکشن کوي دا په لیور اکشن کوي او دا پروټین تیارول چې کوم دی دا شروع کوي نو هر دا د اکیوټ انفلیمیشن میکانیزم دی